د پاک فوج په نرتوب او صلاحیتونو چاله شک کول نه دي پکار. د ولس په عزم د ملک د یوې یوې برخې دفاع به کوو. کاریا کې د انتظار ترهګرۍ مرکز دورې پر مهال د آرمی چیف جنرل راحیل شریف وینا وایي چې د قام او سیکیورټي فورسز د قربانو او صلاحیتونو له وجې په ملک کې تر ډېره حده امن په ځای شوی دی. د ملک په تاریخ کې په لومړي ځل پاک فوج د روس سره په شریکه پوځي مشقونه کوي. آیس پی آر وایي چې دوستي 2018 نومي په دې مشقونو کې برخه اخیستو لپاره د روس پوځیان پاکستان ته رارسېدلي دي. مشقونه بار سلی رشتم ستمبر نه تر 10 اکتوبر پورې جاری وي. سیکیورټي فورسز د افغانستان کونړ ولایت نه په ممند او باجوړي جنسای کې د امنیتي ځواکونو په چیک پوسټونو د شرخوخو حمله ناکامه کړي. اف سي ترجمان وایي چې د پاک فوج او اف سي اهلکارو مؤثره جوابي کاروایۍ له وجې ترهګر تښتېدلي دي. قبایلي سیمې باید د ملک د نورو ترقي یافته علاقو په شان جوړولی شي او د ملک ترقۍ کې ځانګړی کردار ادا کولو لپاره به ورته ټول وسایل ورکولی شي. پېښور ایډورډ کالج کې د فاټا غریب طالب علمانو ته سکالرشپ ورکولو په موقع د ګورنر اقبال ظفر جګړه وینا وایي چې قبایلي سیمو کې فني تعلیمي ادارې جوړول د حکومت د ترجیحاتو برخه ده. د نامعلومه وجوهاتو له وجې د شمالي وزیرستان متاثرین جنگ واپسی عمل ځنډول شوی. د سیمې بې غوره شوي خلکو د واپسی عمل په ودرولو باندې حیرانتیا او خفګان څرګند کړی. د پېښور پولیسو په باچا خان چوک کې د ترهګرۍ لویه هڅه شنډه کړي. 3 کیلو وزني بم یې برآمد کړی او یو شرخوخی نیولی. بلخوا جنوبي وزیرستان ګوملزام ډیم روډ باندې وسلوالو 3 ټرکونه سوځولي. ډرایوران او کنډکټران یې هم د ځان سره بوتلي دي. د اوړي کیمپ حملې په حواله هند بغیر د ثبوت په پاکستان الزام لګولی. د ثبوتونو او شهادتونو بغیر د چا خلاف کاروایي وکړو؟ د داخله وزیر چودري نثار بیان وایي چې د شناختي کارډونو تصدیق عمل دوران 2 لک کارډونو تصدیق شوی چې پکې 50 زره جعلي کارډونه منسوخ کړي شوي دي. د ملګرو ملتونو جنرال اسمبلی ته د وزیر اعظم میانواز شریف په بیان باندې د هند واکمنو تنقید تاریخي حقایق نشي بدلولی. خارجه دفتر ویان نفیس زکریا بیان وایي چې نړیوالې ورورولۍ هم کشمیري وګړو ته حق خود ارادیت ورکولو کې پاتې راغلي. پاکستان او هند ترمنځ جنگ د دواړو هیوادونو په شمول په ټولې خطې لپاره خطرناک ثابتې دي شي. د اپوزیشن لیډر سید خورشید شاه میډیا سره خبرې وایي چې وزیر اعظم لا جنرال اسمبلی ته د خطاب نه وړاندې سیاستدانانو سره میلاوېدل پکارو. د تخبه فلای اوور سر ته رسولو یوه بله دعوه او وعده. د سینټ مواصلاتو قائمه کمیټې ته چیرمن ان ایچ اے باور ورکړی چې په 1 نومبر با تخبای فلای اوور په هر حال کې د ټریفیک لپاره تیار وي. د افغانستان ننګرهار ولایت په مختلفو برخو د ناټو پوځیانو جنگیالو تکو بمبارۍ کې 1.5 جنگیالي وجل شوي.